سلامونه او نیکی هیله د روغ جوړ بیاست. عزیز رحمان جلالزی یم. څو ورځې مخکې ما په فیسبوک کې د اکسل د یو فرمول په اړه باندې یادوري وکړه. که څه هم دغه ډېر یو ساده او عادي فرمول ده، خو ممکن په دفتر یا نورو جیانو کې تاسو په درد باندې وخوري. د دغه فرمول اساسي موخه دا ده تر څو پورې موږ وکولای شو عداد په پښتو حروفو باندې واړوو. له ډېره وخته راسې د خلکو له مایکروسافټ چې دا غوښتنه ده تر څو پورې دوی په ایکسل پروګرام کې داسې یو فنکشن یا فرمول اضافي کړي چې عداد د مختلفو ژبو حروفو ته واړوي، اما مایکروسافټ د خلکو دغې غوښتنې ته تر اوسه پورې مثبت جواب نه دی ویلی. خو دوی د ایکسل د کوډینګ په برخه کې ځینې فنکشنونه اضافي کړل چې یو کس کولی شي چې داسې یو فرمول طرحه کړي چې تر څو پورې د یوې ژبې مشخصو حروفو ته عداد واړوي. خو داسې پښتو فارسي تر اوسه پورې د مایکروسافټ د پروګرامینګ په برخه کې سټنډرډ نه دي، نو په دې اساس باندې ما دغه فرمول په ایکسل برخه کې جوړ کړل تر څو په اسانۍ سره وکولای شو عداد په پښتو حروفو باندې واړوو. راځو دغه ساده ګورو. دلته یو عداد لیکو، مثلا 340,909 مثلا بل عدد لیکو 340,958. غټ عدد مثلا ورکوو 325 تریلیونو 903 میلیارده 248,509,200. بل عدد لیکو 14,443. په دغه فرمول کې تاسو کولی شئ د 900 تریلیونه پورې عدد ولیکئ او هغه په پښتو حروفو باندې درته واړوي دا فرمول. چون دا ما ډېر ساده شکل باندې جوړ کړی ده، ډېر ساده شکل مې طرحه کړی ده. دلته مې دغه ټول عداد نه دي اچولي چې مثلا ما له 1 نه تر 900 تریلیونه پورې دا ټول عداد لیکلي. ما فقط له 1 نه تر 900 پورې مې عداد لیکلي. یم دا فرمول په داسې شکل باندې جوړ کړی ده تر څو پورې کله چې موږ یو عدد له 1 نه تر 900 تریلیارده پورې لیکو، له 1 نه تر 900 پورې دغه عدد موږ ته راجوړوي او په پښتو حروفو باندې اړوي. دا ګورئ دغه فرمول ده چې دا په دغه شکل طرحه شوی ده. زه به یې له تاسو سره په فیسبوک کې د ګوګل ډرایو له لارې شیر کړم، نو تاسو کولی شئ خپل کمپیوټر کې وکاروئ یا د ایکسل پروګرام کې. خو یو شي ته مو فکر وي چې دا ما په i7 سیل کې دا کارولی ده. تاسو کولی شئ چې دا د خپل کمپیوټر کې په مشخص سیل کې وکاروئ. مثلا دا i7 سیل کې ما کارولی ده، تاسو کولی شئ چې په مشخص بل سیل کې خپل خوښې سیل کې وکاروئ. راځو لومړی دلته په دې باندې کلیک کوو، په دې فرمول باندې دا کنټرول A کوو تر څو پورې سلیکټ شي، بیا کنټرول C کوو چې کاپي شي. له دې وروسته بیا راځو چې کله مو کاپي کړل دا کاپي شو، راځو دلته یو نوی شیټ اخلو. مثلا تاسو غواړئ دا په M سیل کې واچوئ ځان لپاره، که نه تاسو خپل کمپیوټر کې غواړئ دا په M شیټ کې دلته واچوئ. راځو دا فرمول دلته کاپي کوو، دا دې باندې کلیک کوو، دا دلته را انټر کړئ. کله چې مو دا دلته را کاپي کړو، ګوره دا فرمول دلته راغی. نو لومړی راځو دا موجود سیل پیدا کوو چې دا کوم سیل کې دا فرمول. ګوره دا ما i7 کې دا مخکې یادوري وکړه، دا ما i7 سیل کې دا کار کړی ده. دا به دلته دې باندې ډبل کلیک وکړئ. کله چې مو ډبل کلیک وکړو بیا کنټرول F ووهئ، لومړی دغه سیل پیدا کړئ، یعنې هغه سیل به ورته ولیکئ چې i7 سیل فایند I. ګوره دا کوم سیلونه چې دی ټول را پیدا کړو. بیا دلته ریپلیس ته راسئ. ریپلیس کې مثلا تاسو ورته غواړئ چې دا په دغه باندې واړوئ، په M7 باندې واړوئ. په M7 کې هم تاسو دا فرمول اچولی ریپلیس all done with 75% replacement. دا اوکې کړئ، بس خلاص. اوس دلته تاسو هر څومره عدد لیکئ تاسو ته به هغه په پښتو حروفو باندې اړوي. ګورئ دا یو عدد ولیکو 345,828. مننه له توجه څخه.